سلامونه نیکه هیله احترامات ګرانو دوستانو په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ د صحت او عافیت جامه پر تن اوسي سمارټ سکل یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. نن در سره د بیک ګراوند چینج په موضوع باندې بحث کوم چې موږ څنګه کولی شو چې په فوټوشاپ کې د یو انځور بیک ګراوند بل انځور ته تغییر کړو یا یو بیک ګراوند نه دی خو زه غواړم چې بل بیک ګراوند پې اپلای کړم. را به شو فوټوشاپ ته. فوټوشاپ کې به انځور اوپن کوي. دا زمونږ هغه انځور دی چې موږ غواړو دا بیک ګراوند ترېنه ختم کړم بل بیک ګراوند پې اپلای کړم. را به شئ کویک سلیکشن ټول ته. دغه تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. دا به راواخلئ سایز به یې غټ کړئ. سایز د دې د غټولو طریقه چې دا د شپ یا قوس شروع او قوس بند. قوس شروع سره سایز غټیږي، قوس بند سره سایز کمیږي. زه راځم د دې بیک ګراوند سلیکشن اخلم په ډېر نورماله طریقه باندې. دا ګورئ بیک ګراوند زموږ سلیکټ شو خو هغه ساحې کومې چې پاتې اوسي هغه به موږ څنګه ترېنه لرې کوو. یعنې بیک ګراوند خو ما سلیکټ کړو. دا ګورئ د چشمې هم ځان سره سلیکټ کړلې او د خولۍ دغه بعضې برخې هم ځان سره سلیکټ کړلې. را به شي دا لاین ټول نه دی، دې کې به دغه لاین ټول راواخلئ. عکس به زوم کوئ د دې ساحې څخه څومره چې تاسو غواړئ چې ښه سلیکشن واخلئ عکس هماغه په هماغه اندازه باندې زوم کوئ. دا به په دې ساحه کې تاسو ودروئ تر څو موږ ترېنه دغه کومه ساحه چې موږ سلیکټ کړې وه دا ترېنه منفي کړم. کوشش وکړئ چې په بیک ګراوند سلیکشن کې تاسو ډېر دقیق اوسئ ولې چې د بیک ګراوند سلیکشن منظم راشي نو بیا یې نوموړی داسې نه ښکاري چې دا بیک ګراوند چینج شوی اوسي. دا ساحې ترېنه زه ایسته کومه نو په دې سره به موږ وکولی شو چې بل بیک ګراوند ریل یا حقیقي معلوم شي. زموږ بیک ګراوند تقریبا زموږ سلیکشن ختم دی. نور به انشاءالله کوم ځای کې داسې خاص غلطي نه وي. دلته دغه لږه ساحه تاسو ګورئ. دا که زه اوس داسې سلیکټ کړم دا د دې څخه نوره هم لرې کېږي ولې چې دا به موږ جوین کوو. بیا به دغه دویم کوم ساحه چې ده دغه دویم کوم اپشن چې دی دغه به تاسو کلیک کوئ. زه راځم زما بیک ګراوند تقریبا سلیکټ شو. زه غواړم چې د دې څخه دا بیک ګراوند ختم کړم بل بیک ګراوند ته راوړم. نو رایټ کلیک به وکړو، فیدر به ووهو. فیدر به موږ 3 ورکړو. فیدر دنده موږ سره څه ده دا کوم ایجز یا غاړې چې ښکاري دا موږ ته سموت ښکاره کوي. که چېرته موږ فیدر ورنه کړو نو دغه به داسې ښکاره معلومیږي چې دا بیک ګراوند چینج شوی دی. را به شئ لیر ته. په لیر کې به دا لاک مات کوي. نو تاسو په 2 طریقو سره بیک ګراوند ریموو یا بیک ګراوند کلیر کولی شئ. یو د اریزر په طریقې سره چې دلته به راشئ اریزر به راواخلئ سایز به یې غټ کړئ په دې طریقې سره. او بله کومه طریقه چې دا ډیلیټ ووهئ چې دا بیک ګراوند تاسو سره کلیر شي. دغه ډېره اسانه لار ده. ښه ما ته بیک ګراوند ختم شو. زه غواړم چې بل بیک ګراوند راوړم. را به شئ فایل مینو ته. فایل کې به اوپن ووهئ. زه غواړم چې دا بیک ګراوند دلته اپلای کړم یا دا بیک ګراوند دلته زه د خپل انځور شاته راولم. د بیک ګراوند د خوندور کېدو دپاره یا د ښې کوالټۍ په خاطر باندې به بیک ګراوند ته بلر ورکوئ. فلټر ته به راشئ. په فلټر کې به بلر ته راشئ. په بلر کې به ټایلټ شیفت ته راشئ. د دې بلر خصوصیت دا دی چې د دې بلر په واسطه باندې موږ کولی شو چې بلر داسې راشي لکه څنګه چې د کمرې خپل بلر دی. د دې اپشن څخه دا د بلر چې دی ډیریږي او بلر کمیږي. دا تاسو ته ګوري او هم د دې ځای څخه موږ بلر ځان ته په نورمال اندازه کې پرېږدو تر څو ریل معلوم شي. زه ورکوم تقریبا 9:10 اوکې به ووهئ. د اوکې د کلیک څخه وروسته به دومره صبر وکړئ چې بلر ستاسو په پکچر باندې اپلای شي. زمونږ په پکچر باندې بلر اپلای شو. دا ګورئ پکچر ډېر سموت ډېر ښکلی ښکاري. زه به له دې څخه دغه پکچر ډراګ کړم او هغه ساحې ته به یې یوسم چېرته چې زما انځور دی. دا اوس غواړم چې د پکچر نه د بیک ګراوند د پکچر نه لاندې راشي. دا به ډراګ کوي د پکچر نه به یې لاندې کوي. کنټرول ټي به ووهئ تر څو ستاسو سره دغه بیک ګراوند سلیکټ شي. اوس دا ستاسو په خوښه باندې غواړئ چې د کوم ځای څخه کومه ساحې ته ورکوئ. دې سره به شیپ ونیسئ او دا به داسې ډرګ کوئ تر څو ستاسو په خوښه باندې تاسو چې کوم بیک ګراوند غواړئ هماغه راشي.
بیک ګراوند ماته ډېر ښکلی رالی ډېر ښه دا سره میچ وکړو او اوس دغه یو اپشن چې تاسو باید تل په یاد ولرئ بیک ګراوند او انځور موږ څنګه سره یو ځای کولی شو دواړه به سلیکټ کوئ کنټرول ای به ووهئ تر څو دغه زموږ سره یو لیر شي نو زموږ انځور تقریبا تر ډېره حده برابر شو زه غواړم چې د دې تیږې کوم رنګ چې دی دا د دې بیک ګراوند په شانه شي چې دا ورسره هم معلوم نه شي کویک سلیکشن ټول ته به راشئ دا به راواخلئ سلیکټ به کوئ دغه ساحې به ترېنه ایسته کړم دغه ساحې به ترېنه ایسته کړم بېرته به لاین ته لاړ شم دې ته فیدر ورکړو تقریبا 3 فیدر به ورکړو نو لاړ به شئ کیمرا ته کیمرا فلټر زموږ سره د عکسونو په جوړولو کې ډېر اساسي رول لري دغه کمې ساحې چې تاسو ګورئ د دې سره موږ د دې رنګ تغییرولی شو نو دا به لږ داسې ډرګ کوئ دا به لږ معمولي داسې دلته به راشي لږ زیړوالی به ورته ورکړو یا لږ سوروالی به ورته ورکړو دا به اوکې کوي دا ګوري د تیږې رنګ عیناً د بیک ګراوند په شان ته راغی موږ سره په عکس کې کوم استعمالونکي توکي چې دی یو دا لایټ دی دا لایټ به تاسو د کروم څخه ډاونلوډ کړئ زه به هڅه وکړم چې د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته پرېږدم تر څو وکولی شئ چې په سالم ډول ترېنه استفاده وکړئ د دې لایټ وظیفه چې دا عکس موږ ته ریل ښکاره کوي را به شي نورمال ته په نورمال کې به په سکرین باندې کلیک وکړئ تر څو دغه اضافي بیک ګراوند ترېنه ختم شي زه دا داسې دلته پرېږدم دې ځای کې که تاسو ګورئ لږ لږ دغه ساحې ښکاري غواړم چې دا ترېنه هم ختم شي اریزر به راواخلئ اریزر سایز به غټ کړئ او دغه اپشن به ووهئ نو زه راځم دا ساحه ځان ته لږه پاکوم اوس دلته به راشئ په دې لیر به کلیک وکړئ کوم کې چې دا لایټ دی د دې افیسیټي چې کوم ده دا به لږه راکمه کوئ تر څو عکس ښه مزیدار معلوم شي نو دوستانو زموږ عکس تقریبا ختم دی عکس ته موږ څنګه بارډر شو ورکولی کنټرول ای ټول عکس سلیکشن به واخلئ را به شئ ایډیټ ته په ایډیټ کې به سټوک ته راشئ سټوک چې مو وهو دا به سپین رنګ انتخاب کوئ او دا یو چې لیکل شوی دی دا به ایولس ووهئ نو دغه دی تاسو سره بارډر هم دی واخیست زه غواړم چې خپله لوګو هم په عکس باندې واچوم کومه چې موږ سره PNG لوګو ده دا به تاسو ډریګ کوئ را به وړئ تقریبا زمونږ عکس ختم شو نو که غواړئ چې بیک ګراوند په دې طریقه باندې تغییر کړئ نو داسې کولی شئ که ویډیو مو خوښه شوې وي نور ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو هغوی ترېنه هم مفیده استفاده وکړي